على سید الرسل و خاتم الانبیاء اما بعد ارکلا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا د سورت مدثر د اولو آیاتنو وحی راغلا چی اس د آرام ٹیم ندے محنت کڑاو بکول غواړي هر کی عاشق شد اگرچہ نازنین عالمس نازکی کے راست آیت بار میں بایت کشید واقعیم رسول علیہ السلام بیا زان تندی کتلی آرام تیندی کتلی تکلیفون تیندی کتلی او دیرش کالا چې کم د رسالت د ډیوټۍ د پیغمبرای د رسولو موده او زمانه ده نو انتهایی محنت یې کړې دي جزاه الله عنا احسن الجزاء صلی الله علیه وسلم د رسول علیہ السلام د غدیرش کالا تقریباً ددی تقسیم ادوار ہوتا زکا دغا دورونا دغا مرحلی دیوبلنا ممتاز دی او سا خصوصیات لری سا امتیازات لری نچے اغبیا زین تپاسا نرازی اول تقسیم دو مرحلو تا دے دو دورونو تا دے یو دور مکی دے او بل دور اغا مدنی دے لکه سا سور مکی دی او سا سور مدنی دی نو راجح دا چی دے ہجرت نمخ کی نازل شوی دی نو اغا مکی دی او دے ہجرت کولو دا رسول علیہ السلام چرستو نازل شوی دی نو اغا مدنی دی بیا د مدینی کی وی او که مدینی آس پاسی مکہ کی وی او که د مکی خوشا کی وی نو دوری مکی اغا دیار لسکال دی تقریبا او لسکال مکمل دا مدنی دور دی مکی دور اغا دا تکلیفون دی او مدنی دور اغا دا بادشاہی دی شاہانہ دی اللہ خال شیخ سے مدذل العالی فرمائی لیو چی ہر تنظیم چی ہر کار چی ندی کی اول کی انقلابی بیا ارتقائی او بیا انتفاعی کل تعبیر دی اول انقلابی ارکار کی دغسیوی زمیدارہ کی اولو گورا انقلاب دی داش پول بکائی زان بدی گڑوڑ کڑی پولی بکائی گٹی براوڑی او پٹے و اڑول راڑولی او بیا داغی درست رور و ارتقاء فصل راوخی جی ناغرور و ترقی کئی زی حتی ورسی نبیا انتفاعی دا سخپل طالب علمی کی وہ لگوا انقلاب بدر بادرازی انقلابات جہاں واعظ حق ہے انقلابات جہاں واعظ حق ہے دا اللہ دا طرف نہ دا انقلابات دا موتا تواعظ دی ہر صدا سے ندا آتی ہے ففہم ففہم عرض ندا دا ففہم آواز دے زان پیا کا نو اول کی انقلاب دے بیارور و ارتقاء رازی آغا دور حدیث تورسی مدرسی داعشی نبیاب انتفاعی مزی بھئی او بیا
عالم برزخ کی ہو، میدان محشر کی ہم، او جنت کی دا ټول انتفاعات دا ډیر مثالونه ته ویل شي دي لپاره. نو دا اولنې دور چې کم دیار لسکاله دی هغه کې بیا ځان له مراحل دي، ځان له ادوار دي. اولنې دور 3 کاله هغه د خفیه دعوت دی، او دویم دور د څلورم کال د شورونا تر لسم تر آخر کالا پوری دا بیا ښکارا دعوت تی، بیا پائی کی ځان له مرحلی دی. اب انشاءاللہ بیا وایو. او بیا د لسم نه رستو تر دیار لسم هجرت پوری دی کی بیا داوا چې د مکی نه باروم د اسلام دعوت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسیدو، او کافر سره یره پیدا شو چې مون خو د کار سره نه غنو، دا خو ملک بار لاړو. بیا دغه وخت کې تکلیفونه زیات شوي دي، او رسول علیہ الصلوۃ والسلام چې دینو بیا هجرت ته مجبور کړي شوی دی. بیا د هجرت واقعا داغي تفصیل براش، او د مدنی زندګۍ تفصیل به هم ان شاء الله راش. خفیه دعوت چې د 3 کال کومو، اول پدی خبره بانی ځان په کول اللہ مرکزی کلی کی پیغمبر را لیگی. سورۃ قصص آیت نمبر 1 وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى وأهلها إلا وأهلها ظالمون. نہ دستار بھالا کون کے دکلو حتی یبعث فی امیا رسولا تردی پوری چراو لیگی وغورا ددا کلو کی اصل ددا کلو کی رسولا استاذ پیغمبر یتلو علیہم آیاتنا چی دی خلق بانی زمان آیاتنا الولیم وما کننا مولک القرآ الا وآلوا ظالمون نیو من ہلاک ان کی دکلیوں مگر داغی اسیدن کی ظالمانی. من پہ حجت تام کو حجت پہ منگا پورا کو نبیہ پہ ہلاکت رازینو. سورۃ اعراف دا انعام کی ہم دا انبیاء علیہ السلام در آلے گلو حکمت بیانی کی. سورۃ انعام 8 سپارہ آیت نمبر 1 ذالک پیغمبران اللہ ولی رالگل مسئلہ ولی واضح کولا دا ذکا لم یکن ربک مولک القرى بظلم وآلها غافلون. دارنگی وما كنا معذبین حتی نبعث رسولا نیو منگ ہلاکون کی دکلوم دخلقوم تردی پوری جی پیغمبر راولیگو اولی اللہ یکون للناس حجہ بعد الرسل. اللہ رسول علیہ السلام مکی والا راولیگو. یو خود ابراہیم علیہ السلام اغا دعا اغم و اسبابو کی ازدحام نہیں. ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتکا ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انکا انت العزیز الحکیم.
او ذکر رسول علیہ السلام انا دعوت ابی ابراہیم و بشرا اخی عیسیٰ. خود مکینا شروع زکا چه د مکی والا خلق قریش چه کمو دا د عام خلقو دا غی پا نظر کی دا پاک خلقو ارباب التقدیسو عندهم چه دا دا کعبی جوڑون کی دی او داغی خصمانہ کون کی دی ندی بانے بدا عام خلق و نظرو. او دا عربو دا دین دا مرکزو دا عربو دا دین دا سو مرکزو او دا شرک اڈا گرزیدہ لیوا نو دا مرکز نا چکار شروع کی کنا نو دا بیا دیر فائدہ کئی دیو جنا او پدی کی تکلیفون ہم زیادی مصیبتون ہم زیادی داغی لطف ہم زیادی داغی اثر ہم زیادی او داسی سوک والا پکار دی چی آغا مصائب و مشکلاتو کی خوزی گی نو او جلو کی نو ندی کی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوچتوال دا شان او مضبوطیہ ہم وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ او لَتَزُولُ مِنْهُ الْجِبَالِ قراتون بکشن دے دا کافرو اغا مکرون او چلونا اغای انبیاء علیہ السلام چی دا غرونو پشانو دا اجلا قولی نو لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیت اللہ. ایک ڈیر نکتی دی اور نکتہ مانا پا کدا دا چھتا دا غرنم زیاد مضبوطی دا قرآن کریم کم غر باندر آلے گلو دمرا مضبوط تے دا چاگا با ذرا ذرا شویو او تو تٹینگی دا اغز نکار شروع او پا طریقہ بانی خفیہ دعوت ولی چھے تویش کے نرازی تو تویش کے نرازی کار پاتی نشی دا ما اتاتا سبق دے علاقہ کی شرکیات تی بدعات تی مرکزی زین شروع کا لیکن شیخ القرآن رحمت اللہ تعالی علیہ چکلا قرآن کریم دا شیخ المشایخ حسین علی رحمہ اللہ تعالی علیہ نووی نبی آغت ہوئی تانا پا قرآن کریم سو خپوئی گی ضرورو اغوت آو دا سے وہی چیارا عبید اللہ سندھی دے او اغا پوئی گی نالتنا دا حج ارادہ عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ نا قرآن کریم بیاویل اگد داستان دے انشاءاللہ اب ازے پزے بانی راضی عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ نا قرآن کریم ویل او بیا اغام پیشے ہو چی دا قابل دے دا انتہائی ذہن دے ورطوی زبا عرب و توہ امتالا نوکری بدر کی گاڑے بھئی بنگلہ بھئی وادار سو او اینا زخبل پختانو لزم زما پختانو نارینہ و زنانا اغا پا شرکیاتو کے بدعاتو کے اختدی او پیرانو او دناکار مولیانو داغی پا دامنو کی دیغی وطا مسئلہ نکی زان پی ساتی مسئلہ وطا نکی ززم او زب آگی تا مسئلہ کوم اللہ برحمو کی او دی کی با انقلاب راش نو دوارا نحجونا دا شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ او بیا زمان دا مشایخ و اسانو دا شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ دا شاگردانو داغی پا درسونو کی دادوارا نحجونا دی تحقیق پا کیم دے انقلاب پا کیم دے انقلاب رازی وصرا او عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ و تپسند کی لکی لقد اعجبنی شاب من افاغنتی یوسف زی ما رأى عینی مثلہ ذہینا ولا شجاعا قط دا پختنو یو الگ تعجب کی غرزوالے ما زمازین داسی بہادر او داسی ذہین نہ دلی دلے تاسو اندازہ لگا وی عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ بارک ارادی چھ دمرا ذہینو چھ
چې درې ورځو کې به د یو وځای ته به چې لاړو ژبه به یادوله او هغې ته پکې بیان هم کولی شو نو چې هغه دته ذهین وایي نو خو اندازه معلومه که که نه خو قدر زر زرگر شناست قدر جوهر جوهری او قدر گل بلبل شناست قدر دلدل راعلی نو چې هغه راغی اوس دې ځای ته وګوره کار یې د کوم ځای نه شروع کو نږدې درګاه وته هغه د تورډیري نه میاګل بابا او په د باندې رحماتو خلق د من دانی ذموار خلقو ګڼو اوس هم ګڼي هغه ځای نه وړو ماشین او بیا د هغې نه دعوت او کار د هغه ځای نه خورول دا ولې درګاه نه کنه مرکزی درګاه ده مکه کې هم 360 بوتان او د هغه ځای نه رسول الله السلام په خفیه طریقې سره کار شروع کو دعوت شروع کو اولنی دعوت سره رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور نه شروع کړی ده او په کاروم دی انذر عشیرتک الاقربین اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم اول به ځان نه شروع کړي ظاهره خبره وا اول اهلیه د کور والا خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها هغه د مخ کې نه داغي پزله کې د رسول الله سلام وقعاتو زکه نکاح سره وکړه او چې وਹੀ رااله ناغي ول تسلی ور کړي وا چې معلومیږي ته اخرنه د دې زمانه چې دن هغه پیغمبري نو اول اسلام هغه خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها راوړي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری او بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ اغم ایمان راوړی دی د نبی علیہ السلام پر رسالت او نبوت باندې اول او علی رضی الله تعالی عنہ چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم پرورش کې او معصوم دم ایمان راوړی دی اول او زید بن حارثه رضی الله تعالی عنہ چې سورتی سبا کې د هغه واقع راځي سورت احزاب کی داغه نوم راځي دا دغه خصوصیت ته ټول قران کریم کې دغه صحابي نوم راغله دي او په دغه سورت احزاب کې د قیدی شوو او بیا خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها اغست دے او غبیا نبی علیہ السلام ته بکړه دے تر او پلار راغل دی وګدا واقعا دا او پلار به اشعار وی چې تکم زئی چرال چاوته مکه کې دے نبی علیہ السلام زور به پنه کوي او کتا سره په خوشالۍ زی نه منا کو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم رفاقت او ملګرتیا نه پر خودلا اثر داسې امینه داسې وا بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام متبنا کو دا عربو دستور داو بیا دا رسم اللہ ختم کو منہ بولا بیٹا چوتا ہوئی نو اگر رسم بیا ختم شد آگی تفصیل بیارش دی ټول مبارکی راضی چی دی اول ایمان راوڑے دی جمع پا احادیثو کی دا سننو دا فقی دا دعاگانو دارنگی دا تاریخ پا احادیثو کی جمع راوستل دا کمال دی او دا بید تعصبنا دا پا مذہب حنفی کی الحمدللہ دا خصوصیت تے و دا امتیاز دی دا سرور واڑا صحیح دی پا زنانو کی اول ایمان خدیجی راوڑے دے امیانو تا خدیجہ ہوئی خدیجہ الکبرى رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا بالغ و نارینو کی ابوبکر صدیق دے پا غلامانو کی زید صاحب دے او پا معصومانو کی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترمینزا صحابہ ترمینزا چکم مشاجرات راغلی دی لا نذکرهم الا بخیر او خپل بیس کی داغی خبری یو بل طویلی شي معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوزل علی سے ابتخات راولی گو ویزستان اغوار ایمان
زکه چې زما خور رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وعده ده او زه کاتب د وحی یم. علی رضی الله تعالی عنہ د خط جواب اشعار باندې اولی کو نه پای کی خپل غورواله چې دن هغه بیان کړی دی هغه داسي دي هغه اشعار تاریخ نقل کړی دی دا محمد النبی اخی و سحری وحمزة سید الشهداء عمی وجعفر الذي يضحي ويمسي يطير مع الملائكة ابن ابی. دا سے پکار دی زنو ځای کې غلط نکل شوی دی. وبنت محمد سکنی وعرسی مشوب لحمها بدمی ولحمی وصبت احمد ابناء منها فمن منكم له سهم كسامي سبقتكم الى الاسلام طرا صغيرا ما بلغت اوان حلمي. محمد النبی اخی محمد چے پیغمبر دے صلی اللہ علیہ وسلم زما روڑ دے تر زوی میں دے او زما سخر دے و سحری. وحمزة سید الشهداء عمی او حمزہ چے دے شہداء و سردار دے عمی اغا زما کا کاجی دے زما تر دے. او ناشنا ابن جوزی رحمت اللہ علیہ بارکی راضی فیصلیم سا عجیبی کنا شیعگانو سنیانو پدیبانی دغوا چی ابوبکر سے غورا دے کہ علی سے غورا دے ایت تفضیلی شیعہ ہوئی دیکھ کے نو تفضیلی شیعہ ہوتا ہوئی نو ابن جوزی رحمت اللہ علیہ فیصلہ کولا ورطا ہے فیصلہ بکوم درلا ہمارا با تپوس نہ کوئی تپوس پران نہ کوئی نو جملہ داولی کا افضل الصحابہ من کانت بنتہ تحتہ افضل الصحابہ من کانت بنتہ تحتہ. شیعگان ہوئی دا زمان پبارک یاد ہے شیع افضل پا صحابوں کی آغاز ہوک دے چھے لرد نبی علیہ السلام داغا پا نکاح کے دا نا خصو کو علی سے بکن سنیانوی نا افضل الصحابت من کانت بنتہ تحتہ دا دین مراد چی دن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے چھے داغا لر دا نبی علیہ السلام پا نکاح کیوں او تاسو وای ضمیر قریب تراجی کول اولائی نو افضل الصحابت یغا دا سے عبارت تی چی مطلب تی جوڑی گی او راجحیت دا مسلک تے اشارہ کر دا چاگا اہل سنت والجماعت تے لگ. خیر دا طبعی خبرہ خورتوی محمد زما اسخر دے صلی اللہ علیہ وسلم بیوتوی وجعفر الذي يضحي ويمسي جعفر چه سبا ما خام دا ملائکو سر جنت کی آلوزی دکا شہداء اگی جنتون تزیو دا اگی ارواح مرغو کی و بیا اگا الوطل اگی تا اشارہ دا اگا حدیث دا اگا زما رور دے زما دا پلارزوے دے جعفر ابن ابی طالب او علی ابن ابی طالب. وبنت محمد سکنی وعرسی او لرد محمد زما دا آرام زیدہ لتسکنو الیہا او زما چدن اغام ناوی دا زما کوروانا دا او مشوب لحم وابی دمی و لحمی زما وینا وخا داغی دوینی داغی دا وخی سر چدن اغا شریک شوی دا بیاوی وصبتا احمدا ابنایا منہام اغا دو زامن اغا دو نسید رسول علیہ السلام چی حسن و حسین دی اغا زما بچی دی او دا غفاتمین دی فمن منکم لہو سامن کسامی زما غندی اسا پتاسو کی دا چادا یعنی زدر نچی دنا محکیمہ او بلدتویم سبقتکم الى الاسلام طرن صغیرا ما بلغت اوان حلمی تاسو ټولو کې ز اسلام تړوان دي شوی ما د ماشوموالي په حالت کې زلا بلوغ تنوم رسیدلې او ما اسلام راو تاسو غرستو اسلام راوړی او ما په وړي کې اسلام راوړی. نو بہرحال خفیہ دعوت کی اول چې رسول علیہ السلام کم دعوت ورکو نو دغا اشخاص راضی بیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلورمو
خبروں کی اثرو علم مو اخلاق مچتو نو دم دعوت شورو کو معلوم ادا شوا چھ استاذ خو تیار کړي اذا حییتم بتحیۃ فحیوا باحسن منها او ردوها شابه کنه اوس خو تیار وکنه تاسو تیارول کا وکنه ابو بکر صدیق مو لګیدل دی بلر شي او فارغ شي وي بیا وته نه د خپل مرکز پته نه د استاد او نه استاد سره راځي نه تعلق ساتي نه ربط ساتي د یاد ساته دا بجلی د دې ځای د دې د میټر سره د میټر مخ کې د ټرانسفارمر سره د ټرانسفارمر مخ کې د بیا د گریډ سره د دې سره ربط له الدا بجلی درکې داسې موتابم خپل استاد خپل مدرسه خپل مرکز دا غي سره په تعلق ساتي بیا بستانه کار خوريږي رڼاګانې بچی دن هغه خوريږي او بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې مهنت شروع کو او قتل به کسانو ته چیرې دې سړی کی ذکر ان نفات الذکر دا سړی اصلاح پکې دا صلاحیت پکې دې رښتینی دې زما خبره په اثر کوي د چکار شروع کو نه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ داغه د صحبت او داغه د مروت او داغه د دعوت په وجبانی عثمان رضی الله تعالی عنہ ایمان راوړی دی زبیر رضی الله تعالی عنہ دارنگی عبدالرحمن ابن عوف سعد ابن ابی وقاص طلحة ابن عبید اللہ دی چی دن آغا ایمان راوڑے دے دے پا دعوت بانی او بیا نور صحابہ کرام ورورو بلال حبشی سے دارنگی امین دی امت ابو عبیدت ابن الجراح امین دی امت چی پلار والا مقابلہ کی مخیر راغلے دے او اتماتا دا رسول علیہ السلام مقابلہ کی رازی یوزلی تی مخڑول لے سورت حدید کی واقع دا کی سورت مجادلہ کی لا تجد قوم یؤمنون باللہ بانی دا غزے بہو گوری نپلار والا مخیل جنگ کرا لے دا تی مخوارو بیا را لے مخوارو بیا چرا لے اتماتا دا رسول اسلام مقابلہ کی رازی او جس ساری تی وہ ساری پوری غزو تنائی چیدنا اخکتا غرزولا او نبی علیہ السلام دا دعوت اثرم داو چی نسبی خبر ختم داوس نسبی تعلق بنائی او عصبی تعلق اس پا تعلق پچا بانی اگا پا دعوت بانی پا ایمان بانی پا اسلام بانی زما پر رسالت منلو بانی او دا یقینی چی دا سیمین دا استادای شاگردای او دا دین دا سیمین دا چی دی بانی نوری مینی بالکل پاتی دی اگر چی دا نصب مین ولی نئی او وین ولی نئی اگا پاتی میں زمار سر بائیکاٹ تا زمار وانا دا زمار سر وانا دا لگا لارا دی خپل دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پلاری مڑ دے نبی علیہ السلام تر دے ابو طالب کو ایمانی نظر آوڑے نبی علیہ السلام سکر آئے و توئی ان عمک الزال قدماتا گمراہ تر خود مڑ شو تار یادی پلار یادی گمراہ تر دے مڑ شو نبی علیہ السلام واری یوزے کی والا کن دکنا او پنا کوئی ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا لی قربا وہی کتابت وہ چیرز ما نبی اسلام تر دیو پاوباندی پیم بخ بجی جنازہ دا اتب راضی واللہ او انواری چی تپنا کوئی لرے کوئی علی سے امدہ سکلا کوئی نبی اسلام امدہ سکلا کوئی پکلا کا ملگری تیار کا بیا بستا چی دن آغا تا نشادہ کی گی نو او چی پا نرم دی عدد کرو نو بیا آغا تا سر مخی کی گی نو ادری گی نو خو ملگری بزان لتیارے کار بکائی پا دغا طریقہ بانی بیا تگور مخ کی بکار چیدن اگر روانی بہرحال ایمان دی راڑو دارنگی حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ او سعید بن زید چداد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اخے دے اب آگا واقع براشی دا خور فاطمہ بنت خطاب سورت طاہا کے چکم واقع رازی اگئی ایمان راڑ دے خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تقریباً 40 تو پورے عمر سے ایمان راوڑلو او داغا چی دعوت دے اسلام قبلو تقریباً 40 تو پورے کسان چی دن اگر زیدلی دی سمرہ کسان بیارورو اسلام پا مکہ کی چی دن آگا خور شو چرچہ چی دن آگا جوڑا شولا او کم چی صحابہ کرام مسلمانان شیو رورو نو آگئی با دینی تعلیم دا پارا با نبی اسلام سکا جمع کید لو نبی اسلام با دعوت ورکاو او آیاتونا واڑا واڑا راتلو پدی کی تسلی دا جنت زیری دا پکیو او
جاذبیت د زړه پکې چې دن هغه وو او د دنیا نه بے رغبتی دا ټول چې دن هغه صحابه کرامو ته آیاتونه راتلو رسول الله اسلام بداغي تعلیم چې دن هغه ورکاو او رو رو دعوت چې دن هغه هم کېدو ان شاء الله تعالی مخ پړوان دی باندې نور مضمون با بیا بوزو. اخر دعوانا الحمدلله.